السلام علیکم دوستانو زم انجینیر امجد خان تاسو سره د انلاین پښتو کوچنګ اکیډمی نه دوستانو نن زه تاسو ته د میس چې کوم بیسیک بنیادی شیزونه دي د هغې باره کې تاسو ته راځم د ایټا کې اکثره زموږ ملګرو ته د میس په ایم سی کوزو کې مسئله وي او د هغې د سولوشن طرف ته راځو په ایټا کې چې کوم ایم سی کوز راځي دا ډېر اسان وي خو دې ته صرف لږ د سوچ کول ضرورت وي دوستانو لکه اوس موږ سره دا یو ایم سی کوز دی چې که ایکس پاور تین موږ سره برابر وي د 64 64 نو ایکس په موږ سره د څه برابر وي دوستانو دا ډېر اسان دی په دې کې اسم نشته څه دي اول به موږ دواړو طرفونو ته کیوبیک روټ واخلو مطلب لکه څنګه انډر روټ وي د انډر روټ چې پاور کم دی موږ سره 1/2 برابر وي همداسې د کیوب روټ چې پاور وي دا موږ سره د 1/3 برابر وي 1/3 به موږ واخلو په دواړو سیټو ایکس باندې خپل دی 1/3 مې دیخوا واخیستو 1/3 مې دیخوا واخیستو څه به وشي د دې ایکس چې کم 3 دی او دا 1/3 چې کم دی دا دواړه به راسره په خپل منځ کې کټ شي همداشان دی چې موږ مخکې راشو دا دواړه راسره کټ شول 64 چې کم دی 64 دا زه داسې لیکلی شم چې په 4 باندې پاور 3 واخلم مطلب 4 چې کم دی هغه زه درې پیرې په خپل منځ کې ملټیپلای کوم نو دې نه موږ سره 64 مطلب 64 راځي نو 3 نو د څنګه چې د ایکس والا 3 را سره خپل منځ کې کټ شو همدا شان ته د دې 3 او دا 3 په خپل منځ کې کټ شي اخر کې به موږ سره ایکس برابر راشي د 4 دا زموږ سره شو زموږ جواب شو دوستانو دا ډیر اسان سوال وو بل د ایټا موږ سره یو غراغلی وو سوال راغلی وو چې که ای 2x موږ سره برابر وي 2x ماینس 6 برابر وي د 0 نو د ایکس ویلیو به موږ سره د څه شي وي دوستانو د دې سولوشن طرف ته چې لاړ شو څنګه اکویشن موږ دا راکړی شوی دی چې 2x ماینس 6 برابر دی د 0 موږ به څه وکړو د میتس د رول مطابق چې موږ ته د ایکس ویلیو په کار ده نو موږ به لفټ سایډ ته صرف ایکس پاتې کوو نو د دې د قبله چې ماینس 6 دی دا د ختمولو دپاره دواړو طرفو ته موږ 6 جمع کړو د 6 هم جمع کړو دا ماینس 6 او پلس 6 د خپل منځ کې کینسل شول نو دیخوا ما سره صرف پاتې شو چې 2x از ایکول ټو 6 دا 2x برابر دی د 6 دا ما سره اکویشن پاتې شو اوس په څه وکړو ما ته صرف ایکس په کار دی نو دا 2 به هم تینه زه ختمومه نو زه به تقسیم کړم دواړو سایډونو ته په 2 باندې دواړو سایډونو ته په 2 تقسیم کړم 2 به راسره خپل منځ کې کینسل شي او اخري کې به ما سره ایکس برابر شي د 3 دا ما سره جواب پاتې شي دوستانو درېیم ایم سی کویز وو چې کا موږ سره پراډکټ مطلب ضرب د ایکس کیوب او د ایکس پاور 4 پروډکټ مطلب ضرب موږ سره د څه برابري دوستانو دا هم ډېر اسان سوال دی څه شي به وکړو چې د تاسو که وګورئ ویریبل مطلب ویریبل دا دی چې دلته هم ویریبل موږ سره ایکس دی او دلته موږ سره ویریبل ایکس دی چې ویریبل یې ایکس وي نو موږ به څه شی کوو سمپل په اسانه طریقه د دې چې کوم پاورونه دي دا به په خپل منځ کې جمع کړو نو یو موږ سره ایکس پاور 3 دی بل موږ سره ایکس پاور 4 دی څه به وکړو یو ایکس په تینه راوالو چې کوم پاورونه دي دا به په خپل منځ کې جمع کړو یو پاور 3 دی او د بل پاور 4 دی دا موږ په خپل منځ کې جمع کړو دا موږ سره برابر شي د ایکس پاور 7 دا دوستانو تاسو سره ان شاء الله د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ د چینل لایک کړئ او سبسکرایب کړئ نو امید لرم